خزرمن ملګرو عادل یوسف زی تاسو ته پدرون کوربه کې هر کله وی لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې پدرون کوربه کې په هر هفته کې مونږ تاسو د پاره داسې ملمانه تاسو ته په پروګرام کې راولو چې دا غی سنه سره کنټریبیوشن د خپل وطن د خپل خلکو د پاره او د خپل کار سره اغي بدرغه مینا او محبت او په خلوص سره اغي خپل کار کړي نو نننه چې زمونږ کم درون کوربه د خزرمن ملګرو نو هغه تعلق د مردان سره د حمایت الله معیار دا غی زتن راغلی نو راځي چې دا غی خلل شو او نور خبرې دا غی سره نو راځي جی ملګرو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د مردان یو ډېر بهترین او ښکلی کلی چې په هغې کې ګڼ خلک اوسیږي معیارو ته مونږ رالو او د معیارو نوم چې اکثر به تاسو اورېدلی نو د حمایت الله معیار نوم بالکل د دې سره تړلی دی نو د هغې سره ناست وو رالو دې خوا د ملګرو نه راځانله شو مونږ یو څو خبرې به د دې په ژوند باندې تاسو سره وکړو د دې پیژنګلي به داسې لنډه شانتې تاسو سره وکړو د ټول ناول خو د مشرق د ټول مینجمنټ د طرفه ستاسو شکریا ده کوم مونږ له وخت راکړو یو څو خبرې ترې به وکړو حمایت الله معیار صاحب ډېره مننه ستاسو ستاسو ډېره مننه ستاسو د راتګ مننه ډېر خوشحاله شو هر کله راشه ډېره مهرباني الله خوشحاله را مهرباني مشرق ټي وي او ستاسو ډېره مننه ډېره مهرباني جی ها ماهر صاحب درته وایي چې اول خو د سلنډر شانتي پیجن غلیو خو مخالګه خي مونږ وایي چې راکه په کوټه کې خلک تي او کور دنیا په نورو غټونو کې پښتانه دي نو خو په سیاسي حواله سره تاسو پیجنی او ماهر به متپدې چې تاسو یو علاقې د اغې نوم دي خو کومه د سلنډر شانتي پیجن غلی دا کو شر کله بیا مطلب ډیسټریک بیا ایجوکیشن پدې لګي اوسو خبرې ترې ذاتی ژوند بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه عادل خان ستاسو ستاسو د مشرق ټي وي او بیا دلته زما اجرې ته زما کلی ته راتک څنګه تاسو وی چې معیار د مردان یو ډیر اهم کلی دی تقریبا سلویخ زره سکمو بیش آبادی لري او دا مردان سره بالکل ټچ د سیټي سره کلی دی بیخی د تاسو ګوره مردان هوتی ورپسې بیا کلی دا دی او د دې هر طرف ته آبادی چوغو تقریبا د مردان سیټي سره خار سره لګېدلې ده بالکل جنگېدلې ده وسره د دې زیات خلکو دارومدار شې دي هغه په ځمیداری باندې تاسو ګوره ټول نه بهترین زرخیزه د کار کروندې زمکه دلته دلته په دې زمکو کې زیات فصلونه په دې کې مختلف هر رنګ سبزی کېږي او بیا ورته باغونه مشته دي د میوه باغونه بیا وسره جوار غنم غنی دا ټول سیزنونه هم کې پدې ځای کې پدې خواوشه زموږ کې زیات خلک د ځمیدارۍ سره تړلې دویم بیا خلک چې کم دي نو هغه د بزنس سره چې کوم مردان سره نږدې دي نو تجارت کې د مردان په مختلف بازارونو کې د خلکو دکانونه شته کاروبارونه شته بیا په ګورنمنت جابس کې هم د دې ځای ډیر زیات خلک ته چې مختلف جابس کوي په دغه کې په ایجوکیشن ډپارټمنټ کې مشتا په هیلث کې مشتا دي په ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن کې مشتا په جوډیشری کې مشتا دي د مختلف نور شوبې چې دي په هغه کې مشتا فورسز کوم د دې خلک مشته دي او بیا په بهر ملکونو کې هم د دې خلک مزدوري کوي هغه په ګلف کې دي او هغه په یورپ کې مشتا په نور ملکونو کې هم د دې خلک باقاعده کارونه کوي او په دې خپل کلی کې هم چونکې دا غټ کلی دی او د مختلفو کلو مرکز دی بیا نو تاسو ګورئ د خپل تجارتي غټ بازار دی چې په هغه کې مختلف قسمه تجارت کیږي او روزګار کیږي مانډې دی پکې هغه روزګار دلته کې هغه پکې هم شته دی او بیا د دې خلک سیاسي تور بیدارم په دې حواله چې دلته
دا خلق د بچا خان بابا تحریک خدای خدمتگار تحریک سره ډیر د اولنې ورځې نه تړل شي وو دا غو مثال تاسو خو نه بالکل زم هم دا غي زبا لیک بابا به کې والد صاحب ترونه مې د ترونو مشران مې ټول هغه په دې کې کوم دینو د سره تعلق لرون کیو او د دې زیات خلکو ډیر زیات قربانې د انګريز خلاف ور کړې دي د دې کلی دا جوړ کلی په دې کې چې څومره خلکو هغه وخت کې د انګريز خلاف قربانې ور کړې ډیر سخت جیل نه کړې دي ډیر سخت والی شوی دا خلک په ډنډونو کې غوپی ول ور کړې دي او ډیر زیات د جیدادونه کورنه زبط شوی دي تی کورنه کې سوزولې دي ولا نو لکه سخت تیری کړې دي د انګريز خلاف پوره جدوجہد کړې دا تورو او مایر ولې د سیو زیات دي لکه دا چې دوه نرونی یو خدای رچې تورو او مایر یو خلک ته خيو خلک کم فیملیز خاندانو ال ته دی عدل ته نیم ال ته پاد شي نیم دل چونکی زمونږ د ټولو اولنې کله چې کم دی نو تورو دی خطورو دی او بیا زمونږ نیم خلک د ټولو خاندان نیم خلک ګه ال داغه کړي کې پاد شي دی نیم بیا چې کوم دینو هغه معیار ته راغلی دی ښه ښه او بیا په دغه وجه دا تورو معیار وته وی او بیا د یو خلک ته یو ځای دی چې کوم خیل نه دلته دی یا خیل نه دلته بلکې دا خیل نه نیم خیل نه دلته دی او نیم خیل دلته دی دغه یو بل سره بیا د بهر نه کوم خلک راغلی دلته په مختلف وختونو کې هغه مباد شوی دی نو هغه په دې کلی کې درون غونته حیثیت لري لکه بالکل دا نو خلکو د زړو خلکو ته فرق نشي کول چې دلته وای چې یا د کار روزګار په نیت څوک راغلی دی یا د اوسېدو په نیت راغلی دی یا زمیندارۍ لپاره راغلی دی روس راغلی دی مخکې راغلی دی خدا د تورو معیار دا یو ډېر ښه خاصیت دی چې د دې ځای هر څوک دلته راغلی دی ځان سره قبول کړی ضرور په حیثیت باندې د ټولو خلکو ژوند چې کم دی نو د ورولۍ په بنیاد باندې دی نو په دغه وجه باندې دا کله ډېر خلک بیا سو پر زما خبر ده نو ما خپل لوبانه خامخه د کلی سکول ته لاړ شي سبق ویلی شي بیا دغه نه پز په خبر ته لاړم الته مې سبق وې او بیا په خبر نو سې کې مې سبق وې او بیا الته نه ما د لا ډیګری واغښتا وکیل شوم وکالت ډیګری مې واغښتله او سره مې د سیاسياتو پولیټیکل ساينس وتی په هغه کې ماسترز وکړه هغه ډیګری مې واغښتله بیا مې په خبر کې ډیر مودا وکالت وکړه او دغه نه پس بیا ز مردان تر عالم په وردار کې وکالت کو او د سیاست سره جوګم ترلم نو دغه ټولې مرحله چې کمی خداغي سره تاسو په سیاست سره څنګه لکه مطلب کې دا سره علامه یو خپله مونږ واړمونو چې زمونږ کور دا خدای خدمتګار سره بیا د نېشنل عوامي پارټي سره ترلم نو په هغه وخت لکه دا پارټي تاسو په وراثت کې ملو وراثت کې راغله بالکل زمونږ نکونه شنو هغه په دې پارټي کې د باچا خان بابا سره په مردان کې ولنی ملګری شي زمونږ نکونه بیا دغه نه پس نور مردان کې خلکو ته خبره شوې دا پارټي نو تاسو ګوره په هغه وخت کې مونږ دل لگے بڑی قربانی تو سب دم مشران اور کڑی دی جی جی دے مل آزاد ہے پر انہاں دے عمل کا آزاد ابن دادا دی قربانو برکت تے نو تا سو بیا پ اگ وقت چون کہ زم گدا یو تڑونو پاڑے سرا او دا جنڈی لگو لو سی سنگ دا واڑ جنڈی وڑی روڑی نو مجھ ماشومان لا پ ہم بدا جنڈی منگ لاس کی بولے ویو پ خپل کور روم دا پاس لگو ویو زے پ زے پ زین کی لگو لے پ دا مشران بجو کہ دیر رات لدا پاٹے زم گوجرے تھا اگے سرا بم لیدل او قتل بم اگا نو ہم ڈیرا اگے سرا تڑونو دا پیج کله مونږه کالج ته لاړو نو خامخا په کالج کې بیا خلک د دې د طلبه تنظیمونو چې غیر سره نو زه د پښتون سپریشن سره نه چیرې لوتره لشم چې پښتون سپریشن د عوامي نشته پټه او اتحادي تنظیمو په اخی ته لاړم او دا غي په لوبنې کارکون شوم بیا دا غي د اسلامي کالج زمونږه کالج د غي صدر شوم بیا د یونیورسيټي د یونیورسيټي کیمپس ټولو یونیورسيټي او کالجونو ادارې ته هغه پکې راتللې دا غي بیا ز نائب صدر شوم بیا د هغه یونیورسيټي جنرال سیکرټری شوم د پی ایس ایف بیا د پېښور یونیورسيټي کیمپس صدر شوم بیا دغه نه پز د صوبایي صدر شوم د پښتون سپریشن او بیا د مرکزی صدر شوم د پښتون سپریشن ها ماشاءالله لکه سټپ بای سټپ د گراس روټ لیول نه رااله کل د پاکستان پورې لیول پورې او بیا په دغه دوران کې د پی ایس ایف په دوران کې ما د بار ملکونو دورې مو کړلې لاړم ز کابل تم لاړم افغانستان ته هندستان تم لاړم روس تم لاړم د پټه له خوا ولته چې هغه تنظیمونه واغد ملګرو سره ملاوي دلو د غیبال ته تعلیمي دارو کې اډمیشن زو داخلي به د ایم پی په سیټونو باندې د ایم پی په معرفت باندې هغه لم داخلي کول او نن دلته ډیر انجینران ډیر ډاکټران نور په ډیر خوشبو کې خلق د هغه د پټه په وجه باندې په دغه ملکونو کې مفت تعلیم حاصل کړي هغه دلته په مختلف شوبو کې کار کوي یا خلق په بهر ملکونو کې هم کار کوي هغه د ملک ته نیک نامې سب ثبوت هم جوړيږي او دغه علاوه د دلته کې چې کوم ریمیټنسز دی هغه عمره لګي دي متازر مبادله عمره دي په دغه نه پس چې زه عملی جون ترالمه نو په پیښور کې زه د کاجنور صاحب شاګردم
اغي سره ما دای په چمبر جوین کړو ډیر د سپریم کورټ سینیئر وکیل دی الله دې ولا جون ور کې ننم شته دی او اډوکیټ جان ننم پاتې شوی دی سینیټر هم پاتې شوی دی اغي سره په دفتر کې ما اغي سره مې کار کو بیا دغه نه پس د مردان ترانه خپل ځان له مې کار شروع کو ځان له مردان کې دفتر او رواج نه وکیلانو ما خپل دفتر کم سن خبره ده دا دا نول سوا او ونوی خبره ده د په خبر نه مردان تر علامه او د دبا کې د ما خپل دفتر جوړ کړ لایبرری می جوړ کړا پورا دفتر سیټینګ بیا مخ خپل وکالت د لومنه ورځ نه شروع شو او خو وکالت میکو چې په 2002 کې الیکشن ناغه عام الیکشن نالل مشرب دور په هغه کې ما انتخاباتو کې سوا غشت د صوبایي سمله او تاسو ته پته چې په هغه ورځ کې نن چې څنګه تحریک انصاف پاسې دغه شانتي هغه وخت کې ایم ایم ای له ګټه ورکړې وه ایم ایم ای خلک پاشي او راغلي په اقتدار کې او بیا د هغې نه پس په 2015 کې د بلدیاتو دوباره انتخابات رال چې په هغې کې زه پارټۍ د ضلعي نظامت دپاره نامزد کړم او زه د مردان ضلعي نازم جوړ شوم او د الله فضل و زما په مقابله کې وخت د حکومتونو خلک ولاړو د ایم ایم ای کنډیډیټ او بیا ورسره یو کنډیډیټ چې و نو هغه د شیرپو د پارټۍ او بل د دغه پارټۍ دغه کار لومبي لکه ستاسو په لومبي ځل تاسو ودرې د الیکشن ته نه ما په 2002 کې مې الیکشن کړ 2002 کې 2002 کې تاسو کړو ما د صوبایي سملې کړو صوبایي سملې په 2015 کې دا زه بیا ناظم منتخب شوم ما دومره ټونه ما غشته چې ما مقابله کې درون نور کاندید وایي بده یو ځکه نو ماته نارار شیدل دا الله دومره فضل وو چې په ټوله ضلع کې ماته دومره زیات سپورټ راغی د عوامي نیشنل پارټۍ د ورکرانو د خلکو په وجه باندې او د خپلو دوستانو په وجه باندې د خپل سوشل ورک په وجه باندې چې ما په دې ټوله ضلع کې دا دومره موده د طالب علمۍ د دور نه کړو خلکو ډېر په مینه باندې وټ راکړه زه ضلعي ناظم جوړ شوم هغه ضلع نظامت هم شکر الحمدلله ډېر زبردست طریقې سره مونږ کو د مردان ترقی په والا باندې کاغذ کې په ایجوکیشن کې او په هیلتھ کې او په نور سوشل سروسز کې او خلکو ته خدمات رسولو هغه کې مونږ ډېر زیات خدمات وکړو او بیا تاسو ته پتاه وخت کې دهشتګردي وه دهشتګردۍ خلاف هم کلک ودرېدلو مردان ضلع هم د دهشتګردۍ نه بچ ساتلې وه کلک سړیر دماکې وغیرہ شي خو په مردان باندې طالبانو قبضه را نه وکړې بلکې د هغې مرکزونه هم دلته ختم کړي او په خپله تللی وم انکاونټر سم تللی وم دومره پورې چې د پولیس سره چې زمونږ د مردان چې کوم دی دا مونږ پرامن وساتو جرګې هم جوړې کړې وې خلکو ته هم جرګې کړې وې چې امن طرف ته راشئ تشدد پرېږدئ دغه د حکومت رټ ومانی او په هغه وجه باندې مونږ په مردان کې امن قائم کړو بیا د هغې سره د عوامي نیشنل پارټۍ چې کله حکومت راغی په 2003 کې امیر حیدر خان اوتی صاحب وزیراعلی شو ما د دې مردان دپاره ډېرې منصوبې پراجیکټونه جوړ کړو تیار کړي مې او د الله په فضل چې هغه حکومت راغی نو په هغې کې امیر حیدر خان اوتی صاحب هغه ټول هغه د عوامي نیشنل پارټۍ په وخت کې امپلیمنټ شو په هغې کې تاسو وګورئ نن په مردان کې عبدالحی یونیورسٹی ده نن د اګریکلچر یونیورسٹی دلته کیمپس دی نن دلته کې باچا خان میډیکل کالج دی نن دلته کې مختلف ځینو کې د جینکو د علاقانو کالجونو د کلو علاقو پورې تاسو اصل کې خلک دا خبره کوي چې یاره دورانی د دغه د بنو دغه شو نو فنډ هغه ټوله خوای وړو او بار اکثر به حیدر هوتی به دا خبره کوله چې ګوره ما داسې نه دي کړي چې ما د نورو صوبې پڼ دلته راوړی دي تاسو ګوره مردان داسې ده چې مردان د پېښور پسې دویم نمبر غټه ضلع وه د آبادۍ په لحاظ باندې بیا د ریونیو په لحاظ ډېر ریونیو ورکوي مردان د صوبې ته که هغه تاسو اګریکلچر کې وګورئ که د ټوبیکو ده که د شوګر دا او که د هغې نه علاوه مختلف فصلونه دومره ډېر ورکوي مختلف تجارت نه ډېرې پیسې ورکوي نو د مردان ډېره زیاته پیسه ورکوي د صوبې خزانې ته او د مرکز خزانې ته د مردان ډېر حق جوړ دی په مردان کې دا ټول سیزونه وي خو تاسو وګورئ پېښور غټه ضلع او پېښور ضلع کې خو یونیورسټۍ او دا رنګه او یا خاص پتال نه وو دا هغې نه پس تاسو وګورئ مردان د دې نه محرومه پاتې وو د دې نه مخکې چې ابن آباد زموږ نه وړوال ته یونیورسٹی هلته کې غټ اسپتال وو میډیکل کالج وو په سوات کې میډیکل کالج وو په ڈی خان کې میډیکل کالج وو په ڈی خان کې یونیورسٹی وه په هزاره کې یونیورسٹی وه په بنو کې یونیورسٹی وه په کوهاټ کې یونیورسٹی وه په ملکان کې یونیورسٹی وه بدقسمتۍ نه مردان چې کوم دی د دغه ټولو سهولتونو نه محرومه وو نو دا د مردان محرومتیا چې وه نو په کارو چې مونږ ډېر سره وړی ځکه د مردان ډېر ایسه پیسې د ډېر وخت نه پاتې شوې ده صوبې ته قرضدار وه زمونږ دغه صوبه او قرضدار وه زمونږ دا مرکز خو مونږ هغه رو نه لرئ مونږ چې څومره په خپل حکومت کې دومره لویه ګټه وکړله د مرکز نه د این ایف سی په ایوارډ کې مونږ ډېرې زیاتې پیسې رالیلې د دهشتګردۍ خلاف په جنګ کې مونږ ته پیسې رالیلې نو په هغې کې مونږ د مردان له خپلې
دی سره چونکه منګه ان اف سی ایوارد فارموله بدلا کړ د حکومت سره مخکې به ثبوت سلويخ فیصد د ملاوي دل او اوس په دې وخت کې ثبوت شپېته فیصد د ملاوي هغه وخت چې منګه دا فیصله وکړه نو پیسو کې خود اضافه وشول بیا آمدن د صوبې سیوا شو نو په هغه وجه باندې صوبې ته پیسې ډېرې شول نو په هغه کې دا تاسو ګورې یوازې دا نه چې موږ مردان کې دا موږ دا میډیکل کالج یوازې مردان کې نه جوړ کړی موږ د یونیورسټۍ یوازې دلته نه جوړ کړی موږ په ثوابې کې یونیورسټي جوړه کړې ده موږ په چارسده کې یونیورسټي جوړه کړې ده موږ په کرک کې یونیورسټي جوړه کړې ده موږ په هریپور کې یونیورسټي جوړه کړې ده موږ په چترال کې یونیورسټي کیمپس جوړ کړی دی موږ په دیر کې جوړ کړی دی موږ په بونیر کې جوړ کړی سب ګوره دا خو د باچا خان بابا هغه فلسفه وا بیا تاسو ګوره کالجونه په دې صبح کې په دې صبح کې شپږ سلویخت جنکو کالجونه زمونږ نه مخکې چې زمونږ نه مخکې تیر شو تقریبا شپېتو کال زیات وخت کې تیر شو پنځه شپېته کاله کې موږ په خپل حکومت کې و سلویخ کالجونه نیمه د جنکو جوړ کړی دی دا شپېتو کالم زیات جوړ کړی نیم پری مسیوا فی جی سلور او یا کالجونه د الکانو چې کی ټیکنیکل کالجونه کامرس کالجونه اوکیشنل کالجونه جنرال کالجونه دا مونږه په خپل وخت کې جوړ کړی دی چې دا نمخ کې 49 پټول صبح کې نو تاسو ګوره مونږ خو په یواز مونږ پټول صبح او دا مونږ ټول صبح کې کړی دی تاسو ګوره په چترال خلکو ته پوسګه ته بوځ ټول ته زیات تر کې د ان پی په وخت شوی دا ډیرو خلکو نو کې به ډیر زیات په دې وخت شوی دا دورانی صاحب ته وګوره دوران صاحب خپل بنو کې سکیمونه اناؤنس کړي زمونږ مخ کې څه سکیمونه باندې کار هم شروع کړو خو یو سکیم هم چې کوم دی دا پوره نو موږ خلیفہ گل نواز اسپتال د ټول نړو منی چې عوامي سره پاټر له پړو منی بجټ کلو 50 کروڑ روپیا ورکړل دومره ولې دورانی نه ورکړې او بیا هغه اسپتال موږ سره تورسو دا غي میډیکل کالج موږ سره تورسو دا غي یونیورسيټي موږ سره تورسو دا غي لینک روډ موږ سره تورسو نو تاسو وګوره په دې ټول سو بګی چې کوم دی نو موږ ډیر اهم د دې د دې د دې د دې سره تورسو باوجود د دې چې دهشتګردۍ خلاف هم جنگ کړی دی تقریبا نیمه صبح دهشتګردو نیولې وه قبضه یې کړی وې دې خلاف هم جنگ کړی خلکو له امن هم ورکړی یو لس نیم سو د عوامي سره پاټۍ مشرانو لیډرانو ورکرانو قربانۍ ورکړي د خپلو ځانونو بیا هم دلته کې امن اوسته دی ورسره سیلاب راغی په 2010 کې ډیر لوی تباهي وکړ د هغه د کوم چیلنجز کې شک نشته چې څه تاسو په هغه سیلاب هم موږ سنبال کړی دی او بیا هم دا دومره طریقې دی خلکو له ورکړه دا په دې خلک سوچو چې دا بالکل ناممکن نه تاسو د دې خبرو نه پس لکه په ذهن کې سوال نه پیدا کیږي مهرباني لکه مطلب چې دومره په تفصیل سره تاسو دا خبرو کړی نه پس لکه یو خو اگر چې اوسې زنه منم کنه او بار بار وایم چې نه دسی اخو به جدا خبره ده خو نه په دلیل او په لاجی خبره شي بس بیا په دې کې مخکې خبره نه کیږي اوس کرا شو مونږه تاسو ما دا وایي چې په سوشل میډیا باندې نن سبا د مختلفو پاټو چې کوم ورکران دي نو یو د یو لیډر دغه کوي مثال د نېشنل پارټي کچې ته په سوشل میډیا باندې د لیډر تصویر راغی یا د بل ایم ان ای ایم پی ای تصویر راغی نو نور کسان لګي په هغه پس خبرې کوي غل غدار مختلف قسمه دا کرپشن دا کدی خو بل شي ملک ته تبا کو ټیکسونه ولا ګل گرانی دا مهنګای ده او د اب ذاتی لکه د اغلی لیډرانو دا غی تصحیح کیږي د اغی سپکاوی کیږي دیس از ته په کم نظر ګورای چې لکه د یوی پاټه ورکر هم د بل پاټه د لیډر هغه دغه ونه کی کنه لکه دا تجربه وشو تاسو تمام پته دي خبرو یو خدا چې بنګه څوک انسانان چې بنګه دلته به انسان په حیثیت باندې جون کو زمونګه د انسانیت لپاره هم یو ضابطه اخلاق ته بیا مونږ به حیثیت د یو مذهبي انسانانو ژوند کوو نو هغه د پرم جو ضابطه اخلاق ته مونږ د یو قبیله او د کور دننه د یو خاندان په حیثیت باندې ژوند کوو نو هم زمونږ یو ضابطه حیات ته په کار چې هغه ته مونږ وګورو د هغه مطابق مونږ ژوند تیر کو یو ضابطه حیات هم د یو تهذیب د یو مذهب او د یو قبیله دا نه وي چې ته خلکو په سپکې رد بدی وایا د بل چا مشران سپکا د بل چا کشران سپکا تشدد کا غلط خبرو کا تا بالکل نشته مونږ ته پکار چې بهسیت دی انسان او بهسیت بیا مونږ مسلمانان یو بیا مونږ پښتانه یو مونږ د درناوي په حیثیت باندې وجون تیر کو بلم عزت ورکو نه بل عزت ورکو نه لبد خپل عزت ایکسپیکټ کول شو لبد خپل عزت توقع ساتل شو تاسو ګوره مونږ وینو ګورو دا مختلف وختونو کې مونږ ګورو چې مختلف لیډران هم او بیا لیډران زیات ورکران هم د یو بل پسې بد ردی وي د بل سپکه وي خپل درنه وي زما په خیال دا رواج ختمول پکار دی رواج ختمول څوک هم چې سیاست کوي نو پکار چې د لاجک د دلیل او د منطق په بنیاد باندې زبردست چې چا سره کم یو د خپل خبرې یو څومره خد دلیل دی یو خو منطق دی او بل په پویول شي نو هغه دی او کی دا دلیلونه په سوشل میډیا تاسو ته دومره میلاو شي بل یو دا خبره پکار ده چې کوم یو بنده ته خپل غلطه خبره ښکاره شي دا خبره ما ټیکو نکړه او دا دغه منطق او دلیل او یا د
هغه په دایره کې دنه نه ټیک نه راځي اخلاقي په دایره کې دن چې په کار دی پاغي ماجره ته موږ خبره خپل واپس واخلي ټول لخه انسانيت د مو خیال دی زما په دې مرزا مردان ځلې صدر وما زما یو ورکر د عمران خان پس یو خبره وکړه ا خبر ټیک ولا بلک حقیقت خو هغه په کار نه وچی شوی و بس یو کار و شو بعضی هغه په کار نه وچی شوی دو هغه چې هغه وکړل ما هغه ته پاغي باندې شو کاز نوټس ورکړ ملګری ته ته پوس به ته اول ته داسې کړی دی هغه د هغه په جواب کې معافي وغوښتله هغه معافي ولا ریټن معافي وا لیکل شوی هغه ما په سوشل میډیا باندې ورکړل او د پی ټی آی یو تن نیم پکې را سره خبره کړو نه مې ته پوس کوم د دې نه مطمئن شوی نو چې هغه مطمئن شو نو زه د خپل ورکر ما پرې خو دو دا خلاف ما کاروي کوله ما کدي جواب رانه کده به زه مرشه پاتم ځکم لکه چې مونږ ته به اخلاق خلق پکار دی مونږ ته مروت ولا خلق پکار دی مونږ ولا قدر و عزت ولا خلق پکار دی او هر پاټه ته پکار دی چې د خپل پاټه د نه داسې ادارې جوړ کی چې هغه د خپل ورکرانو تربیه چوکي چې یو وته خپل سیاست خو یو وته خپل اهداف خو یو وته د زمون جون چې کم دی او پدې د جون چې زمون کم غختنه دی چې مونږ به یو بل قدر کوو د یو بل عزت وکړو یو بل سره په احترام رشتہ ساتو او بل مشران کنن زما مشر چې کم دی ملي مشر اسفندیار ولی خان دی دغه شاندلته نور مشران دی چې هغه مولانا فلی رحمان صاحب دی زمونږه افتاب شیرپور صاحب دی عمران خان صاحب دی نواز شریف صاحب دی محمود خان چکزی صاحب دی نور ډیر زیاتې پاټه دی موږ هغه ټولو پاټو مشرانو ته هم دغه قدر او عزت او احترام لرو کوم چې موږ ملي مشر اسفندیار ولی خان ته لرو زبردست زبردست هم کامی مشران دي اوس هغه سوچ او فکر سره ما اختلاف خپل ځای باندې هغه به زه د دلیل او د منطق په بنیاد باندې ساتم خو دا هغه ذاتی قدر او احترام په مان باندې لازم دي چې زه وکم او دغه شان د کشرانو ته هم خپل مینه ورکم محبت ورکم او هغه هم په دې خبره پوي کوم او هغه له هم یو قدر او احترام ورکم زبردست ګرانو ملګرو زماره د سوال مقصد صرف داو چې په سوشل میډیا باندې لکه زمونږه په دې کلو علاقو کې د وډونو په وخت کې په پوسټر لګیدو باندې مړی شوی دی نو زما مقصد دا دی چې تاسو د دې مشر زمونږه د حمایت الله مایار خبرې واورئ چې د دې سیاست ته کم وخت نه شروع کړی دی نو زم چې هغه د پښتنو خبره شونډې لاشنه نه و نو تاسو چې سیاست کوئ که هغه د پی ټی آی ورکران دي که هغه د پیپل پارټۍ دي که هغه د نیشنل پارټۍ دي او که هغه د نورو پارټو دي تاسو مهرباني دا وکړئ چې په دې وړو وړو خبرو خپل جنگ مه کوئ اختلاف د هر چا چې کم دی هغه راځي څنګه چې دې خبر وکړه چې په دلیل په منطق او په لاجک باندې خبره اکول پکار دي نو خلک کوي خو دغه شانې په دې وړو وړو خبرو زړه بداوي او داسېونه نه دي پکار نه د بل لیډر چې کمې د هغه بېزتي کول پکار دي تاسو یو بل خبره وکړه چې دلته خلک یو تغدار وي یا و چې دغه بل حکومت نه ماته په وراثت کې دا مسلې پاتې دي په کار د کوم خلک په حکومت کې چې هغه اوس کومې مسلې د هغه د حل لپاره کوشش وکړي هغه په دې بنیاد باندې د عوامو نه ځان خلاصوي چې بل حکومت نه دا مسلې په وراثت کې پاتې دي یا بل چا باندې د غدارۍ الزام لګي نو دا ډېره بده خبره ده موږ چې په دې پاکستان کې اوسېږو د پاکستان مونږ ځان تاسو خبره کوي چې یو سړی غدار دی د هغه لپاره ادارې شته بالکل د پاکستان مونږ ځان شهران غنو مونږ د شناخت کارت اغشته مونږ د پاسپورت اغشته د دې په تعلیمي ادارو کې مونږ د دې څومره سہولتونه چې هغه مونږ اخلو نو مونږ د دې ملک وفادار یو که څوک د دې ملک وفادار نه وي نو د دې ملک نه کډو کی مونږ د دې ملک یو د دې خبر سره د دې د ازادۍ لپاره مونږ ویني توي شو د دې لپاره مونږ ژوند کړی د دې لپاره مونږ قربانه کړی دي په کار چې مونږ د دې بل چې کب دې هغه د آبادۍ لپاره کوشش کو د دې د ودانۍ لپاره کوشش کو په دې بنیاد چې څومره په دې خلک په دې ملک کې اوسې کاغه حکومت ډله کې او کاغه پوزیشن ډله کې ځکه د نن اپوزیشن د سبا حکومت دی نو په کار چې اپوزیشن وال هم د صبر نه کار واخلي حکومت به واخلي او دغه خبره په دې بنیادو کې چې د ملک راجوړ څنګه کو ما بل زو کته امریکای صدر جو بایدن الیک شو جو بایدن وای چې مخالفین دشمنان مګنه او هغه ته وځه په ټول د ټول امریکای صدر ما د ټول امریکا به یو ځای کومه دا ټول خلک به وځي کوم د امریکای ترکه دلته نور مواقع ورکوم کړي غو سمره ډیره ترکی کړي چې موږ یې سوچم نشو کوله او بیا موږ وځي زما نور ترکی ورکوم نور به خلکو جون حکوم په کار د زمنګ د عمل خو غربت وهلې د شتګردي وهلې د زپل شوی دي دلته خلکو ته بنیادی حقوقونه نه دي د تعلیم دي د خوراک ساتي د صحت دي تاسو ګو د وسیدو دي دلته خلکو ته بالکل بنیادی حقوق هم نه دي د عدالت دي د انصاف دي هغه بنیادی حقوق هم دلته چاته نه دي اصل نو په کار چې دلته د ملک د ودانې د پر
دغه ټولو حکومت د ورکولو لپاره موږ خلک کوشش وکړو د خپل اولس خوشاله کو او دا په شریک باندې کیږي حکومت او د اپوزیشن خلک رايوشي یو بل باندې بي جای الزامات نه لګي او د دې وطن د آبادۍ د خوشاله د دې اولس د خوشاله او د ترقې لپاره سوچ زبردست پلان نه لري بالکل زمونږ خبره تر به جاری تملګرو سره بم کینو نور چې کوم پروگرام اکټیویټیز دی هغه بم کو خو یو لاندې شاندې د معلوم ملګرو د مینه پس بیا زمون د اوجره شیدا کاندې ته مابانه کور وي د مابانه کور او د دې نوم دغه دی نو دلته کې په دې اوجره کې مو کوروم دی وسره خوا کې زم په کور کې خپل کیچن ورخته شو سراول بدل دغه تاسو ګوره دا د نمونه لپاره یو باغ د نور د نشاده پټی دی پاغه مختلف کې سبا موږ سبزیب کرو پاغه کې غنم جوارم کرو او بیا د هغه علاوه باغونو مزه پزه یو ځل زه بهر وم اسلام آباد کې وم ما د خپل زراتو ډایرکټر صاحب ټلیفون وکړ چې نازم صاحب چا چرته ما د اسلام آباد کې ما خو یو گیفت تاسو چار وړ دی او کم ځای کې ورکه ما کور کې ورکا جی هغه چې زه کور تراله ما ما ته څه گیفت دی نو ما ته وی چې د انګور دی او چې کم بابوزو کې او زمیدار باغ کړو دغه انګور شي او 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 دغه باغ ما کتلې جی بالکل هغه هغه چې کور ته انګور وړو او پینځه کې ما انګورو دغه دار داسې دومره خېستا انګورو او یو انګور په کې داسې و چې په خوله کې واچول کې په خوله په دې جواب باندې شات کې داسې زبردست جی بل نو داسې خېستا انګور شي ما تاسو وي زمونږ د دلته کې زمیدار ته کوم کې ورکړل شي او زمیدار سره په هارا والا باندې امداد وکړل شي نو دا یو زری ملک او د امو لډیر خزرې پیداوار را کول شي چې هغه مونږ د دې ملک نه نور ملکونو ته ملي ګل شو او دلته هم مونږ پروسس کول شو مختلف پروډکټس ته جوړول شو او زمیدار چې کوم ځای زمیدار کمزور دي نو هغه له بلا سود کړ دی ورکول سود والا نه بلا سود کړ دی ورکول هغه سه امداد کول دا ډیر ضروری دي نو زما په خیال دې سره به به زمیدار وګوره چې کوم ځای کې او بخور کیږي نو الته هغه سره چته نیرو نوی او داغي او بخور چاته داغه لختی پاخوي داغه ورخونه چې کم دیغه پاخوي داغه زمکه ته صحیح د اوبو د اریګیشن هغه ټوله طریقې صحیح طریقې ته لیک کم ځکه هغه خپل داغه کې لفټ اریګیشن کوي خپل پمپونه لګولې او پاغه باندې واړه واړه نو هغه کې وسره امداد پکار دی خاص کرن سبا سولر اردان دغه دینو پکار دی سولر ته ټول پمپونه واړي چې هغه باندې داغه پیسې کم راځي حکومت په دغه کې امداد وکي او دا نه چې دا مخصوص زمیدار ته وکي پکار دی ټول زمیدار ته یو شان بالکل یو شان بلا تفریق شي او هغه کې فیورټ د مونږ شین زما په خیال زمیدار چې په دغه خپل خپل باندې ودرېږي نو بیا ډیر سیزونه کول شي په دې لګ ځکه تاسو سبا خو چې دا ماته ست نمونه چې دغه شان زمیداری مونږه بهر زمونږ د شپې اوس هم د کم شپې ته فیصد زمکا بنجر ده او بخور نشته ولې نشته دا دومره ډیر وبو کوم زمونږ زمکا او بخور نه ده کوم صرف د ډی خان ډیویژن زمکا او بخور کو نو د ټول شپې لبا د ټول صبح با په غنمو کې خود کفیل شي او بګ مبل چلم غنم ورکو زبردست زبردست خدا په کار شي مونږ ملګرو دا سکار دي چې د حمایت الله مایار چې کوم دا وړو کې تجربه غاړه نو دا تاسو ته به دا ملګری وخی دې کې کمی کمی میوي دی به تاسو وګورئ د نږدې نه او بیا به دا غینا پزو چې نور کوم اکټیویټیز دی به تاسو ته وړاندې کوو نو اول راځي چې تاسو دا باغ وخی Thank you.
صاحب جی داسې یو سړی دی وړوکواري نه وړوکواري هم دلته موږ سره تیر شوی دی خو ده وخت ضایع کړی نه دی د ټول عمر د وړوکواري نه د دې قوم او د کلي د اصلاح لپاره د ډېر زیات کوششونه هغه وخت سره کړي سټوډنټس لایف نه هر چا سره اخلاقي طور او د مشرانو ډېر عزت او ډېر قدر کړی دی او که د کلي د سماجي یا د دغه دغه کې هم ډېرې هلې ځلې د ده د چا نه پټې نه دي بل د په که چا نشه زموږ د کلي چې دا ډېر زیات خراب و د دې نه څوک انکار نه شي کولی ډېر زیات خراب و دلته دښمنۍ او نشې تماشې خلکو دا دې کې د ده ډېر لوی لاس دی چې دې کوم اصلاح راوستې را په موږ کې هم دا دغه ټول موږ د ځان سره اکټیو کړي وو او په وخت وخت باندې د ډېر زیاتې هلې ځلې کړي دي او ناجایزه خبره د چې ته د غلطو خلکو سره تعلق هم نه دی ساتلی او نه د غلطو خلکو لپاره داسې صدقه کړې ده که اوس دلته موږ دا راو چې یاره دا چرسي سړی چا پولیس نیولی دی دی وایي ما له په دغه کې هم راځی او په سم دغه کې د خپل ملګري په سر باندې ودرېږي مو حکومت سره مقابله کوي سمه خبره ده هر څه دغه کې د خپل وس مناسب چې څه دي که نه هغه کوي او ملګري سره ودرېږي غریبو خلکو ډېر زیات خیال ساتي دکه د ده دغه دی خو زه به دا ویم چې دا جی لاکومه ایک دی لاکومه ایک سو پورې د همت الله د ژوند تعلق دی دا بعضې مشران د خپلو کشرانو د بچپن نه خیال ساتي چې د سونه اوبو کې دی یا څنګه روان دی نو د ده حرکتونه موږ د هغه وخت نه نوټ کول چې کله به داسې جومات ته لاړو د جومات د مشرانو نه سپلې غشتلې چپړې غشتلې هغه دې ته وړل دا هغه وخت نه موږ دا وی چې د کیسه څه نه څه سپیرټ او ګټ شته ان شاء الله دې به یو ورځ نه یو ورځ چې کوم دی نو دوی سړی جوړېږي او موږ کوو شو عزت سره وخت تیر کړی د ټولو یې خیال ساتلې لہذا چې کوم دی نو یو کامیاب لیډر هم دی اوس به ته څنګه بچی دی او کامیاب لیډر دی او ان شاء الله زموږ دعاګانې دي دغه سي په یو وخت کې چې کوم دی نو میروز خان دا دې چې کله نازم اعلی او خو د مشرف وخت و مشرف هم ډېر اپرونه وته کړي وو مالا سنټر کې دغه وکړه جلسه وکړه زه به چې کوم دی نو دغه وکړم دا یونیورسټۍ دا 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 خو دې په خپل موقف باندې ولاړ پاتې شو الحمدلله هم د دوی په لاس د حیدر خان په لاس د ده په لاس هغه یونیورسټۍ مو شوې هغه روډونه مو شو هغه ټول کارونه وشو نو زموږ خو دا دعاګانې دي چې خدای دې همیشه دې جمدې لري او دا حقیقت داری چې د معیارو یو سرمایه ده بلکې د دې حلقې د دې علاقې د مردان یو سرمایه ده ملګرو د حمایت الله مایار صاحب سره راوختو گاڑی ته او اوس چې کوم دې ته مونږ زونه هم کور دی دا کور بارا کې راتلې ګوې ال ته څنګه وسیږي ال ته څنګه بسم الله الرحمن الرحیم دا اوس مونږ د مایار کور کیو دا مابانا کور دی په دې باندې دا مونږ نوې کور دی د کلی د نن له کور نه مونږ دلته چې کله راشیپ شو نو دیتا دا چونکې مابان یو تاریخي ځای دی دلته د سکانو خلاف جنگ شو او د دې نه مخکې سنگر بابا دی چې هلته د سکانو خلاف جنگ شو او دلته ګڼ شمېر شهیدانو ځایونه ده په دې کې زمونږ مشرانو هغه وخت کې سکانو خلاف جنگ کړو سکانو پای کې شکست خوړلی وو خدای راته ووایي چې لکه کم ټایم د سره فری وي که نه لکه سړی خامخا لکه د اکټیویټیز نه وزګار شي نو څه لکه داسې څه مشغوله وي چې ته فلم ګورې ډرامه ګورې موبایل کې فیسبوک یا سوشل میډیا یا څه داسې چې کله د سوشل میډیا د ورنو نو ضروري ده چې خبرونه به خو خامخا مونږ کتل په ټلویزیون باندې مختلف چینل چې دي بیا داسې چې لکه ډسکوریز والا پروګرامونه یا ساینس باندې پروګرامونه دا به هم کتل کتابونه به هم کتل مختلف تاریخي او سیاسي کتابونه هغه به هم لوستل او د هغې سره
اوس چونکہ سوشل میڈیا ډیر زیات نو په سوشل میڈیا باندې دومره بلا قسمه خبرونه راځي او دومره بلا قسمه ډسکشنز راځي چې په هغه کې لیکلم په خپل باندې کوم مختلف سیزنونه باندې کوم کرنٹ نیوز وی یا کرنٹ افیئرز په هغه باندې هم او دا غیر علاوه خپل خبرونه په هغه باندې ورکو وادم په خپل خوخه کړو کنه د مور او پلار په خوخه باندې زما د الله فضل زما رومنی واده چې کومو هغه ما په د مور پلار په خوخه باندې کړی دی دویم وادم وته ارینج میرج وا هغه مم کړی دی بالکل هغه مم دویم وادم مم دی د رومنی واده نه زما اوس سره او دریم جی دریم مونې دریم مینه نه زما درې بچی دی یو زما زوی دی دا سرګن خان نوم دی چې هغه انجینرینګ وکړ کوم سرګن خان بالکل دوی ما زما لور پاغوند ما یار د چې هغه اوس هغه په خور بورډم ټاپ کړو ماشاالله هغه د میډیکل کالج د خیبر میډیکل کالج د سرورم کال طالب علم ده دریم زما زوی چې کوم دی هغه ورپسې هغه د ای لیول سټوډنټ دی او هغه وای چې زبا بیرستر جوړیږم ماشاالله په دغه لار باندې روان دی بالکل بیا بل زما لور د هغه ګلاله نوم دی او بل زما لور د هغه ګلونه نوم دی ګلونه ماشاالله هغه دواړه چې کوم دی نو په 12م او په 14م کې سبق کوي نن سبا هغه امریکا کې دی او هغه سبق الته وي الته کې طالب علم زبردست د دین یو خبره ما ته ډیره زیاته واضحه شو چې زمونږه پښتون له پکار د دې چې د پښتون مونږ دی نوم څه خبره نه خو زمونږه روایت دی په ډیرو سيزونو کې مونږه پښتو فالو کوو چې را مونږه پښتون یو ګوره حمایت الله مایر صاحب څومره خوري خوري نومونه خپل بچو لکه خو دي ټول د پښتون نومونه دي په پښتو کې د نومونو څه کمی نشته ری خو د بده مرغه زمونږ زیات تر خلک نومونه د ډرامو نه د نورو ژبو یا مطلب در چې هغه کاپی کوي او خپل نو زه په دې باندې ورسېدم چې مایر صاحب د نومونو پورې په پښتو کې رنگ دی ښه اوس په ملګرو خبرې خو ډېرې زیاتې مزه کوي نو لاړ به شو چې کوم کور ته مایر صاحب وینو هلته به لاړ شو هلته به لږه شانتې روټۍ وخورو بیا به هلته خبرې ترې وکړو او نور لکه داسې ستاسو په ذهن کې هم ډېرې خبرې راځي بچی به مومنه ها دا غي د بچو سره به ملو شو دا یې سره به خبرې ترې وکړو او دا غي نه هم څه ټیپس والو چې لکه زمونږ چې کوم ماشومان دي چې اغي له سکول پکار دي نو دا غي تجربه هم تاسو سره شیر کو نو راځي چلته لاړ شو یو کور هغه د کلی کور دی څنګه چې تاسو وخت ذکر وکړو یو دا اوس دلته رالو کنه نو څنګه کور والا څنګه چې وخت تاسو خبر وکړه چې دوه دی نو یو والته یو دلته که څنګه نه زبا یو کور ولا مدلته یو کور ولا په امریکا کې دی بهر دی خبر او د کلی کور چې کوم دی نو هغه کې مې بابا وی او دا ورون مې خپل خپل کور نه دی اي په خپل خپل کور کې پاتې کیږي ها ها نو دلته کې کوم دی نو زه زما د درې بشي او د کور ولا مدلته کې او زه امریکای ته زما دا اوس هم شپږ میاشتې ما امریکا کې تیرې کړلې او بیا رالم او بیا به ان شاء الله بیا به زه مارچ اپریل ته بیا زما صباح پته پیروم وای څومره ګران دی دا شنا دي څنګه نه لاړم اوس رالم اوس بیا زما صحی مونږ به روټه وخرو بیا بدن لاړ شو ماشومان سره به غپ شپ لګو خو هم دراسي ضرور ولې نه راځي راځي ملګرو رالو په گاډی کې بلا خبره ترې تاسو واورې دي روټه مو خوړه او په روټه پسې کاوه چې کم دینو
مایار صاحب هغه بیا خپل یو خوندي بالکل دا روایت او نو کوم مشکله نو کډومبي لکه د انجینر صاحب نظر ته پوسو کما چې به حیثیت یو پلار تاسو لکه حمایت الله مایار صاحب څنګه لکه څنګه ګوره هغه تاسو ست تجربه سوي چې به حیثیت مطلب دا تاسو چې ذکر وکړو زمونږ والد صاحب چې دی ټولو ته لکه دغه شانتي ایز دغه ګوري ایز خپل بچی ګوري او ایز خپل دغه ګوري کاغه مونږ یو او کاغه لکه د دې د پاټه یا ورکر شو یا دغه شو ځنګی ته نو دی ټولو مونږ ته ډیر ښه دغه را کړی دی کور کې غوسه کیږي خو نه جی نه غوسه نه کړی ته نه جی غوسه کیږي نه جی بیخی او جو بس پارام باندې خبر چې کس پویږي نو غوسه ته وزرته نه خپل او لکه مطلب به دا شي دغه لکه کوم خبره باندې زیات خپکی نو جی خبره خو په دغه باندې ډیر خفکی مطلب مونږ زو داس په ټایم سر کې په وخت پاسي سو کم پاسي صحیح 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 ها دا راته وای لکه ستاسو نور ملګری پروګرام ګوري انجینیر زی جونیئر یا مطلب کم ملګری راتلل غواړي نو څه د ستاسو په ذهن کې سیدي داسې څه خبره ده چې لکه تاسو هغې ته وکړي چې یاره ما نه دا کمی پاتې شوي دي او چې کوم راتلونکي ملګري دي نو هغې دي دا کمی چې کوم یا دا غلطۍ دا د هغې نه کوي جی زه دغه تاسو د مطابق وګورئ نو بس صرف دا دی چې ځان پوهول اصل شی دی که نه آیډیا کلیئر کول به اوسې ځان کلیئر کې په یو خبره باندې نو بیا تاسو ته هیڅ مسله نشي راتلی مخکې لایف کې کاغه لایف کې او کاغه ایجوکیشن ریلیټډ یو کاغه ایجوکیشن نه بغیر لکه نور څه دغه مې خو چې تاسو په یو ایشو باندې پوهی نو اله هغه ټیکل کولی شئ بیا که نه سره اله بیا تاسو خپل دغه مطلب کولی شئ نو دغه صرف دغه دی چې ځان پوهول دي دا نه چې یوازې صرف بس رټي ویل دي او دغه کول دي او ځان پاس کول نه دي ځان پوهول دي اصل شی د خبرو کو ڈگری ڈگری ہوتی ہے خا پاغون دا معیار زمون سره ناسته دا او هغه د میډیکل سټوډنټس دا نو زما یقین دی چې لکه دغه سټوډنټ چې کم دی نو هغه ډیر زیات لکه زمونږ د قام د دغه د پاره ځکه چې یو داسې پیشه ده چې هغه ډیره معززه ده او پخوا به ورته طبیب لکه اوس هم ورته طبیب وي خو پخوا لکه دا یو ډیر غټ نوم و چې یاره پلان کې کړي کې پلان کې طبیب دی که نه خا پاغون دا څنګه ٹھیک ٹھاک څنګه دا ماسک هم د سره دی نو زه خو په دې باندې پوه شوم چې ګوره ستاسو د دې سیس په اهمیت باندې پوه یې کنه ډېر زیات او جی بالکل څنګه سبق هم څنګه روان دی الحمدلله ټیک روان دی اوس فورث ایئر دی او یو خو کورونا د لاسه زمونږ کافی سیشن خراب شوی او بل دا چې زمونږ کالج کې ماډیولر سیستم امپلیمنٹ شوی دی نو هغه کې مونږ ته انسټډ اف فورث ایئر سبجیکټس مونږ ته د فاینل ایئر سبجیکټس خول نو چې کله د زمونږ خپل فورث ایئر سبجیکټس شروع کېدل نه کې کورونا رااله او لاک ډاون نو شو زمونږ کالج بند شو نو اوس چې کوم ټول سبجیکټس نه هغه مونږ خپل مطلب وایو او بیا کې ایم یو الدام چې نه تاسو به اگزام هم په ټایم باندې ورکوي نو بس هغه یو غټ مطلب مسله ده خو کوم نو نه دا راته و چې د ایم بی بی ایس کې سټڈی انتهایی زیات ای کنه او ډیره زیات ای لکه زمونږ په فیملی کې چې کوم جنکې و واغی ایم بی بی ایس کوم هغه ټول شپه ګوري دي نه ما با اکثر ترور ته مې یا مور ته مې دا ولې وای شه دې رټی لګي او سو کې اوس ټول شپه دا سبقونه دی دا کم کم سیس بسړې دا کی پاغي بزان پوی کی کنه نو دا رټه پکې رشه دا لکه اصل کې خبره ده کنه چې لکه انسان د وخت سره نه خپل وخت یوټیلایز کی کنه استعمال کی سي طریقې سره چې د کال نه سر نه سبق وینه بیا به تاسو ته د شپې پوره شپې به مطلب وړ کول ضرورت نه ځکه چې مطلب ما خپل میډیکل چوسه پوره 4 ایئرز چې تیر کړل ماشاءالله ډیر زبردست لکه هر ایونت مې اٹینډ کړی دی خو خپل لکه دا ما به مخکې اوریدل چې ایم بی بی ایس داسره چې بس ټوله شپه ورځ بنا سټډي وکې د دې ضرورت نشته ته به خپل ځان پویوا تا ته یادېږي یادوا ستا سټیج زمغه خپل سټیج زی ایگزام زی نو هغه مطابق خپل تیاری کیږي نو اوس داسې سټوډنټس پکشته چې کم ټول کار خپل پریپس ته پریدي نو چې پریپس ته پریدي بیا هغه خلک چې کم پوره شپه ورځ او جی رټي لګي او جی نو د ایم بی بی سره په کور کې د مور سره لکه مطلب ته لوخي وینځل جامې وینځل یا کچن کې کار کول دا وسره کی کنه دا وسره نه کی ولې نه بالکل ور سره کی زه خو اصل کې هاستل کې نو هاستل کې مور سره خپل لکه مطلب ایم بی بی اس دا سیز نه چې تا صرف سټډي بس 24 اور سټډي دا هر څو ور سره کی چې انسان ته خپل وخت صحیح طریقې سره لکه ډیوایډ کی کنه چې زبا دا وخت دا کار کوم دا وخت دا کار کوم نو بیا هر څه کیږي دا صرف یو بهانه ده چې مطلب تش سټډي دا هر څه کیږي دا ته وای چې دا چې کم ایټ اټ
ټیسټ ستاسو دی کنه دا خو ډیر زیات ګران دی کنه لکه دا ګوره په زرګونو خلک دا ټیسټ ورکی او په دې کې د شمار سخ جنکی لکه چې دی اراشی نو هر سړی دا وې چې دا ما اوکړي هر سړی ډیر زیاته هر جنې ډیر زیاته خواري کوي کنه او زما په خیال چې د ډیرو جنکو الکانو دا یو ډریم چې راځه لاړ شم میډیکل کالج ته وځو سبق ویم سده دې د پاره ست تاسو څه کړو څه ټپس یا څه دغه ستاسو په ذهن کې راځي چې جینه کوو زه خو به مطلب زه خو به اول نه خلکو ته دا ویم چې مهنت چې دې کنه هغه داسې سیز چې ته خپل 100% ورکا بیا ته 100% د الله نه دعا وکا نو چې کله مهنت او دعا را یوځی شي نو خامها به 100% کامیابی ملاوي کی دا ما خپل لکه ما خپل مهنت کړو او ما خپل او زما ټوله فیملی چې د لک ایون په ایټا پر رز باندې ټول راغون شي او ختمونه وغیرې کړو نو دا د اغه ټول هر څه برکت شي چې لکه الله تعالی خپل وی کنه چې تاسو مهنت کوئ زه به تاسو سله درکوم او دغه څه خبر هم ده چې لکه خدا اون کی مدد کرتا ہے جو آپ اپنی مدد کرتے ہیں نو الله دا خلکو مدد کوي نو مهنت ټول نه ضروری دی ما خپل مهنت کړو بس بیا مې دعا کړو او الله مانی یقین چې زما مهنت سره به مال الله تعالی خامخا راکینو الله به دل خامخا دې ماشاءالله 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 ملګرو د بنیادی د پاغونده کنن دا سي د توتی په شان دي خبرې کوي او دا دومره قابل ده نو د ماشوم کته سو په دې وخت کې وګوره نه د موبایل نسترګې نه پورته کوي او نه چې کم نه دا د دې وخت کې په ماشوماله کې د دریو کالو د پنځو کالو یا د شپږو کالو یا د لسو دولسو څوارلسو کالو پورې دغه ذهن داسې نه لکه څنګه چې په دې وخت کې تاسو ماشوم وینئ دا ټول چې کم د نتیجه ده نن او د پاغوندې په شکل کې مونږ ګورو نو دا د دې کریډیټ چې ځینو هغه معیار سیب ته ځي ښه زموږ سره اتل ناستې که نه نو اتل دا راته ووایه چې د حمایت الله معیار به حیثیت پلار ستاسو تجربه څه وایي څنګه وینې څنګه په کور بهر د خلکو سره ډیلینګ په فون باندې خبرې ټی وی ته ناسته څه په کوم سیزونو ته لکه مطلب دا چې څنګه ستاسو تجربه څه وایي دغې حوالې سره نو بابا خو یو ډېر لکه آیډ سه شي هیز ا مین آف رولز کنه لکه خپل څه رولز دی خپل څه سیټ دی دی رولز هغه باندې بابا بس فالو کوي بس یو خپل یو دا ونه کړه بابا د لایف ټایم ټیبل خبره کوي اج بالکل څنګه ټایم ټیبل خبره کوي خو هغه رولز چې کم دی هغه دسې نه جوړیږي دی جست کم انټو بینګ کنه ساسو په دغه سره ساسو مهنت سره ساسو کار کول سره بابا ایز اے فادر ماشاء اللہ ڈیر زیاد خفیگر منگلے ڈیر زیاد مدد دے راکڑے دے پار سے کہ خپل ایجوکیشن کے خپل پرسنل لائفس کے نور دس اس مسئلے مسائل سراشی پاہی پا سلوشن کے یا پاہی پا سلوشن کے بالکل دین علاوہ بابا بہر حل کسر ڈیلنگ نو اغم ایز اے فادرلی فگر چکم انڈائریکٹ دا بابا دا غدی انسان مدد کم امپیکٹ پریوزی کم افیکٹس پریوزی پا ما باندے نو اغا انڈائریکٹ بابا خل کسر ڈیلنگ دا بابا چکم دا پولیٹیکل وے آف تھنکنگ دا بابا سوشل ورک چکم دے نو ماشاء اللہ ڈیر ڈیر بہتر آئیڈ لائک اٹ ڈیر ڈیر زیاد فکلی دا سر طریقے سر کور کی دا رونو خویندو سر که ستاسو چېرته جنگ جګړه یا په سیاسي اختلاف یا مطلب اوس خو به نه کوئ خو چې واړه وی نو څنګه په هغه وخت کې په څه حالاتو مور به دې ډېره زیاته غوسه کېده که پلار به ته ډېره زیات غوسه کېده نه چې داسې غوسه خو کله تاسو ډېر زیات د نورو ماشومانو نه مختلف وی جنگ جګړه یا مطلب په سیاسي باندې اصل کې مونږ ډېر کم ایج سره بابا چې کله ډسټرکټ ناظم شو مونږ د کلي نه رالو دلته مردان ته سچویشن څه داسې غونډه کې زموږ ایجوکیشن هم فردر هغه دلته کلي کې نشو مخکې تللی یا دلته هلته څه سچویشن زو بابا تم سے سچویشن زمون دل ترالو نو زمون ون ٹائم اٹ واز بیٹوین اس تھری لک زمون درے ماڑ بم یو بل سر انٹریکشن کی یو بل سر بدا کی باز وقت ما شومان مستے کڑی رزی اج زمون خپل یو بل سر سیز رو غور زئی دغه شی بو کٹ پبل باند اج دس یو دغه ستس درم کم زمون زیات تر دک سولوشنز بو شی مون بو یو بل کی سمس لوک نو بیا مون چ کم دک کم کس غلطی بو نو بیا مون ہلکے دو لور یا مسل زیات تر ونس مون ډیر واړو کمیشنر هاوس کی وای ټایم کی نو مون با دا آی ټایم وړو د پر وی وډ واچ ټي وی لکه بهر به وته نو ټي وی مکتلو نو پټي باندې ریسلینګ دا میچز وو نو د کشانتی آی ټول مای سیسټم ا دې تو وش راځه مونږ هم لګو نو دې ز پدغه باندې د کیر الله کلنز د کټن را پریو تم څنګه مونږ وی دا رینګ دې زمو دې نه فیوز دې پر سم وډ لوز نو زه وډ کی مونږ دار باندې اور پاور ډوس ته دنګشه نو هغه بیا زه رښت کړم اند بیفور چې کله مور راتلو نه مخکې ځان سره کینم دا کوله بس مونږ په خپل باندې رضا کولو بیا کس مسئلہ برام لنو بابا بیا د بابا شکم خبر ما شما رونو خویندو کی سوک لکڑی روانو
بس ګوند په خپل خپل ځای ګوند په خپل خپل ځای وره ماشومان ورانه چې ماشوم او د قابل ماشوم نه خره کنه شریر تیزی او غاله کوم مطلب دغه کوي کنه ډیره ډیره مهرباني اتل ډیره مهرباني لوش لوش ټول ډیره مهرباني جی ګران عمرګرو رازوبا ناظم صاحب لا د پی ڈی ایم حل زلی عمر وانی دی پاغي باندې بم خبره تر کو خدانګ نه وړاندې دره ته و چې مذهبي لکه پوها او دغه طرف دا څنګه لکه تاسو حاصل کړی دی یا دغه طرف ته تری څنګه تاسو پته الله تعالی دا ټول کائنات پیدا کړی دی الله تعالی خالق دی د ټول کائناتو او کرونه اربونه کاله مخکې دا نور کائنات پیدا کړی دی او انسان په دغه کې تقریبا 9000 کاله مخکې پیدا کړی دی آدم علی السلام لومنه انسانو ته هغه په جنت کې پیدا شو او بیا دغه نه پس بی بی حوا رااله او بیا جنت تغیر نور انسانان خواره شو او لومنه پیغمبر د الله تعالی شو نو هغه آدم علی السلام هغه ټول خپل اولاد ته د الله تعالی د معبودیت د لا اله الا الله هغه پیغام ورکو او چې د الله تعالی د عبادت یو معبود هغه دی او د عبادت لایق الله تعالی دی چې مسلمانان یو په کار چې بیا موږ پریکټیسنګ مسلم شو په کار چې عملي طور بیا موږ مسلمانان شو او په کار چې په خپل ژوند کې دغه اسلام موږ پوره پوره راولو او په اسلام کې موږ پوره پوره داخل شو الله تعالیٰ پہ قرآن کے دغه وی نو په دغه وجه باندې چې بیا زه پښتون یم نو زما سیاست که تاسو ګورئ چې بیا تاسو وایئ چې زما سیاست تو یا زما یو مذهبي پارټي نه ده نو سیاست چونکې زه پښتون یم او زما خاورې د ضرورت دا و چې زما خاوره ډېره ځپلې شوې وه زما د خاورې حقوق ډېر خوړل کېدل نو کم پرسته سیاست سره وتړلی شوم د دې دپاره نه چې موږ شاونش شو موږ د نورو خلکو د دې دپاره چې موږ د نورو خلکو ته فایده ورسو نورو انسانانو ته فایده ورسو نو دغه دپاره کوي نو بالکل دا د اسلام مطابق دی او په دغه فلسفه باندې خپل کام او خپل خلک راغونډول یو ښه خبره څنګه چې خپل کور خلک کوشش کوي چې زما په کور کې بنیان د کار بنیان جوړ شي نو دغه شان سړی د خپلې قبیلې هم کوي د خپل خیل هم کوي د خپل کام هم کوي نو موږ به حیثیت د پښتو د پښتونولۍ همدغه کوشش وکړو چې موږ د کار خلک جوړ شو د خپلو خلکو دم په کار راشو د نورو خلکو دم په کار دا راته و چې په دنیا کې د کوم لیډر نه داسې چې تاسو ته متاثر بچا خان بابا نه ضرور چې دغه تحریک داسې و چې په داسې خلکو کې چې په هغه وخت کې پښتانه په قبیلو کې او په جنگ جګړو کې تقسیم خلک وو پښتانه د علم طرف ته نه تلل نو بچا او دا پښتانه چې کوم دین او غلامان وو د غلامۍ نه په خلاصېدو باندې نه پوهېدل د آزادۍ معنی وته نه معلومه نو بچا خان بابا یو دا وکړه چې هغه خلکو کې د علم او د پوهې دپاره او د سیاسي پوهې دپاره آزادې مدرسې کولو کړې د سلو نه زیاتې مدرسې په دې ټولو پښتونخوا کې کولو کړې وې او هغه خلکو له تعلیمونه ورکول په هغه کې خان عبدالولي خان د هغې نه پس زموږ داسې یو رهبر وو چې تاسو وګورئ په دې ملک کې د دې ملک په سیاست کې یو د هغې یو ډېر لوی کردار دی په هر حواله باندې خصوصا هغه د جمهوریت لپاره د ترقی پسند سیاست روخانه سیاست لپاره هغه نظریات هغه داسې وو چې هغې یو د ټولو قانونو په منځ کې پیسفل کو ایگزیسټنس ورته وي چې جی او جی نه دو دا دغه یو ډېر لوی کمال اخ وخت مونږ جی په دې خبره وکړه چې زمونږ خلکو کې په دلیل او په منطق او په دغه سره خبره نه کوي خو لکه الزام دا لکه یو د یو پلیډر او بل د بل پلیډر باندې خو دا راته وایي چې سب سدا سي ارمان خوایش ته په زړه دي چې لکه اوس کدا سیس د سیو شینو بس زما هر سبب برابر نور مې ډېر زیات خوایشات نشته چې ډېر زیات زوینه مې ډېر زیات دولت مې یا ډېر سمې بچ په دې بچو مې مو د کام په بچو باندې په ټول مسلمان په ټول انسانيت باندې دي یو خو امن جون پکار دی د سولې جون پکار دی ورو جون پکار دی بل دا مېرمان دي چې زمون خلک د کار خلک جوړ شي نمون خلک د کار سړی ته جوړ شي د کار خزه ته جوړ شي د کار خلک ته جوړ شي چې هغه په خپل کور کې د خپل بنیانو په کار راشي په چم گاون کې مراشي په کلو کې مراشي په ضلعو کې مراشي په صوبه کې په ملک کې په دنیا کې د نورو خلکو خېګړې ولټوي زه وایم کدا دا لکه اکثر خلکو یې کدا کار دي شي دا داسې دا داسې دا داسې او کتون غوتم نو خلک وتی لکه د خپل کور اول شروع وکا نو که زه وایم چې مایر صاحب د خپل کور شروع کړی او تاسو ته ثابت کړه چې زما بچی ماشاءالله دینی او دنیاوی تعلیم چې د خلکو په کار راشي نو زه هم لکه د دې دا یو مثال دی زمونږ د پاره او په کار دار چې زمونږه لکه چې مونږ داسې نه وایو چې په مردان کې معیار صاحب چې دی نو خدای پاک ته خوشاله ساتي هغه واقع چې داسې داسې زه وایم چې زمونږه هر یو پښتون هم دغه شانتي یو مثال شي دا راته ووایي چې په یو څو لفظونو کې چې زمونږ د قام مشرانو کشرانو لوی وړو بوډاګانو ټولو ته ستاسو په ذهن کې څه داسې پیغام دی چې هغه تاسو دې لورګه چیرې دا داسې
دا کول پکار دا نه دی کول پکار د ټول لاول دا چې د کام د یووالي په خبره وکما چې د کام یووالي پکار دی د کام د یووالي په منځ کې چې سمره پروپاګاندا دا هغه پروپاګاندا نه ځانو باسي او ساتي د ټیلی ویژن په ذریعہ د ریډیو په ذریعہ د اخبار په ذریعہ د سوشل میډیا په ذریعہ باندې سمره پروپاګاندا کیږي نو دغه پروپاګاندا چې کوم دی ختم بل دا دویم دا چې زمونږ خلکو ته پکار دی چې علم او پوهې طرف تراشي او زمونږ خلکو ته پکار دی چې یو خبر الله په مخبړان دی باندې وړي چې هغه تحقیق کړي دا ټیک ته یا غلطه ده نو که خبره ټیک وي نو هغه په مخبړان دی اوس نو هیڅ خبره نه کوي یو خبره غلطه وړي هغه قران منه کوي هغه الله منه کوي هغه نه د پکار چې هغه مخبړ بل ټول نه غلطه خبره چې خپل بچي تربیه کی علم ولا ورکی پوها ولا ورکی خصوصا په دې وخت کې ټیکنیکل ایجوکیشن ډېر ضروری دی چې هغه زمون هنر هنرمند شي زمون کام او کام چې هنرمند شي نو بیا مخ پړوان دی باندې دغه کام چې کوم اتلی شي بل دا چې یوازې سبق نه چې مونږ دی یوازې یو ډیګری والو پکا چې مونږ سیاسي ذهنونه جوړ کړو ځکه په سیاست سره مونږ پیژندې شو چې ښه عمل کوم دی بد عمل کوم دی ځکه پولیټیکل ساينس کې انسان ته پولیټیکل اینیمل وایي مله سیاست د انسان نه تنه شي جدا کوله اشرف عام مخلوقات وزه کوي چې دی به خ او بد کې تمیز کوي د سیاست په وجه باندې زمونږ د خ او د بد تمیز کول شو نو دغه ځ تک هم زمونږ کام ته پکار ده چې د دې لپاره دغه پیژندلو وکړو چې مونږ په د خ او د بد تمیز کول شو نو د علم او د پوهې په بنیاد باندې کامی او والی او خپل مسلې پیژندل او د مسلو حل پیژندل او بیا اغه لیډران سره مرسته کول او تعاون کول او اغه لیډران په څو درېدل چې هغه د کام د مسلو حل او بشي د کام خوشحالي او ترقی واړي او روښانه مستقبل به دروړي زبردست ډیرو ګرانو خدامونو ملګرو خدای شته که زما زول کیږي چې زه د حمایت الله معیار صاحب نه پاسما او د غي سره د مراکه بس کوم دا مې ته ځکه وې چې د هر یوې خبرې جواب چې دین وغه دومره تفصیلا دومره د دلیل او دومره زموږ چې دا هم کافی ده زمونږ د کتونکو لپاره قدرمنو ملګرو زه د ستاسو د طرفه د خپل ټول ملګرو طرفه د مایر صاحب ډېر زیات شکریا درته مرحبا او دومره قیمتي خبرې دې زموږ سره وکړې نو زه ډېر زیات مشکورم ان شاء الله دغه سلسله به مونږ جاري ساتو بیا بیا برازو په مختلفو شکلونو کې به دا خبرې ترې مونږ بیا ملګرو ته وړاندې کوو عادل خان او ستاسو ډېر مننه د مشرق ټي وي د غي د ټول ټیم ډېر مننه چې نن تاسو زمون کور د مابانه کور تراله بیا زمګه مردان کور تراله مونږ سره کې ناشته ما بچو سره کې ناشته له زمګه به منس کې دومره تفصیلی خبر وشي ان شاء الله تعالی بالکل شهر کله را دي دا تاسو خپل کور دي او زه همیشه تاسو کوربه ما خوشاله بم تاسو کوربه مهرباني ډیره مهرباني ډیره مهرباني قدرمن ملګرو د بل درون کوربه پروگرام سره با تاسو په خدمت کې بیا حاضرې کو تراغه پوره په لاله مسپارم اروغ جوړ خوشاله اوسه الله پاک